وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: إياك نعبد وإياك نستعين. زما عزتمند، دين دي اسلام كمن او كيفن ار له سره پوره دي. د سوره فاتحه چې دا کوم آیات ما سره سوړن دي او ویلې د دې مقصد دا دي او معنا چې خاص تا بندگی کو د بل چا بندگی نه کو او خاص تا نه مدد غواړو د بل چا نه غواړو. نو اياك نعبدو عبادت دي ته ویلې شي د رب العالمین اطاعت، الله رب العزت سره محبت او الله رب العزت له عاجزي. او لله الحمد چې شی پر خودلین نه مگر هغه تشریح کړی دی. د عبادت متعلق اوس یو موضوع ده. ډېر انسانان په دې فیسبوکونو کې او دغه شان په دې موبایل کې یو بل سره میسج او ټلیفون د دې په رابطه باندې کوي چې سبا کومه روژه ده، 15 د شعبان، ادې دوی راوړي او بعضې اثار راوړي. که چا په دې شپه باندې قیام الليل وکړي دومره اجر دی، او که سبا چېرته چا روژه ونیوله نو دومره اجر دی. شریعت مطهره د دې متعلق وسه خبره کوي چې ای رشته د دې شپې قیام الليل دومره ثواب لري او دغه شان سبا د روژه دومره ثواب لري لکه څنګه چې دا خلک بیانوي. د الله په فضل و کرم سره د دارالعلوم نارنج باغ تعلیم القرآن والسنه د خوانه د دې متعلق یو پیغام د امت ته د ملګرو له چې آیا موږ دغه روژه سبا ونیسو یا ویني نسو، او یا دغه قیام الليل د شپې موږ پکې وکړو یا ونکړو. اول خو حدیث کې راځي محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم: من احدث فی امرنا هذا ما ليس منا فهو رد. چا چې په طور مثال یو شی په دین د اسلام کې اصل دین کې نو دا رد دی، مردود دی، یا به دغه عمل او دا قول د قرآن او سنت له پیش کیږي که د هغې برابر و عمل دی او که برابر نو ایسه بیا رد کول پکار دی او لرې کول. راځي اوس دې روژې حیثیت وګورو. اول خو په ځای د دې باندې چې دا روژه ونیولی شي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې صراحتن د دې نه منع راغلې ده، ځکه موږ په دې لپاره پیدا شوي چې په دې دنیا کې د الله بندګي وکړو، لیکن د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د سنت او طریقې برابر. حدیث کې راځي، ابو داود کې حدیث دی، د حدیث رقم دی 2090. ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد ویلې دی چې کله شعبان میاش نیمایي له ورسېږي نو فلا تصومو، تاسو روژه مه نیسئ. دا خلک ګوره په دې ورځ باندې اوس روژه نیسي، دا سبا ورځ، او د شپې د دې متعلق به دغه شان منځونه کوي او عبادتونه کوي. دې حدیث کې چې کوم ابو داود کې 2090 نمبر صفحه د حدیث نمبر د ابو هريره سے پرویت باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دور روژینا صراحتا منع کړی ده. تاسو به دا روژه نیسئ نه، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام منع وکړل. نو لهذا د دې اهتمام کول د سبا ورځې د اسلام په دین کې دانشته. بل حدیث بخاری او مسلم د هغې کې دشي راغلی دی، نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي: یو کس دې په تاسو کې د رمضان نه یوه ورځ یا دوه ورځې روژې نه مخکې کوي، مګر داسې یو سړی چې په مخکې عمر کې او په مخکې وقت کې د دې روژو اهتمام کړی و، هغې به کولی شي. الغرض 15 د شعبان باندې روژه نیول د اسلام په دین کې په ځای د دې باندې چې موږ ځان له پې اجر والو، رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه ښکاره صراحتن منع وکړه. دویمه، بس خلک دي چې هغه په دې شپه باندې بیا عبادتونه کوي، منځونه. د دې منځونو متعلق به دومره خبره وکړو چې په دین د اسلام کې د دې منځونو هیڅ حیثیت نشته. الموضوعات د ابن جوزي دویم جل 1 نمبر صفحه، وروسته به انشاءالله د هغه عبارت نقل کوو. المنار المنیب د ابن قیم صاحب 93 نمبر صفحه،
ابن کثیر سلورم جلد یو سلویش نمبر صفحہ صاحب د مشکات حدیث نقل کړي اول جلد سلور سو اته او بے التا پا تغلیق د امام البانی رحمه اللہ اگر کی دوسری خبر ذکر کرے دا چھ پا دی کی روایت دی چھ کلا دا شعبان پنزلسے شو نمائی شو نو فقوم و تاسو ودروی دی شپا مانا قیام اللیل وکی او سبا دورز روجو نسی وی دا حدیث ابن ماجہ رحمه اللہ نقل کرے لیکن دا دی سند ضعیب دی جدن پا دی کی روی دی ابن ابی بسرا او اگر با دا زانا احادیث جو روال لہذا دشمی بکی منزون را نقل او سبب پین دسم در رمضان من روجہ نیول دا بدین دے اسلام کی را نقل بلکی دا روایت زعیب دے و دیر انتہی زعیفا جدہ نیویلے لے بے پا اسنان والمبتدعات اول جلی حسن سر روسر ویکن بر صفحہ با نیویلے دی چی دی پینج دسی پشپا باندی کم منزون دی یا دقشن کم دعاگان دی لم تثبت منہا شیعون اچھ ثابت ندین لہذا ما دشمی دعاگان بکی غوالی چه مخی ما غفتلی نا او ما دشپی پکی پی خاص طریقه بانی منزونه کوئی لکه اغا طریقی به ورس پروید دا علی بانی منزی کرکو چه دی بازی خلکو دا زانه جولی کری دی او نصبا دا دیورزی روژه پا دین دی اسلام کشتا پس حیثیت باری چه انسانه نوکی الموضوعات موضوعات الکبره دا امام مولاری خاری رحمه الله چه دا امام ابو حنیفه رحمت الله دا مسکیو قوی عالم دی اغا چه خبر ذکر کرده دا ومن ذلک احادیث صلاۃ لیلۃ النصف من شعبان پدی زوی روایت کی یو اغه احادیث دی چې دی خلکو د شعبان د پنځلسی د شپې په اړه کې نقل کړی دی به تورې مثال یو حدیث دی راوړی یا علی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم علی له ویلی من صلی چې منځو کې لیلۃ النصف من شعبان دی پنجلسی شپا دا شعبان باندے سل لکا تھا خو لیکن پا اغی کی ذر کرتے قل ہو اللہ احد اوے لے اللہ عز و جل بدا دی انسان طول حاجتون پورے کی چھ پدیش مبارے کم غفتی لی دا چھ چھ حاجت غفتے دے اللہ عز و جل ورد دا پورا کئی او بیر دیر اگدو روایت پیش کری دی چھ دا کار چاہو کی دا اویزر حور نکاو سر کی گی دا اری حوری دا پارا با تقریبا اویزر غلامانی نبی ملال قاری سے فرمائی چھو والعجب تعجب خدا دے کم یو انسان چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې د علم بوی لري چې هغه دو کشی په دقشن گب باندې او د شپې دا د منځه احتمام بکی وکی دا خو دروغ دی دا خو گب دی چې د خلکو نبی کریم علیه الصلاه والسلام له پیش کړی دی چې یا علی که په دې شپه باندې چا سل لکا ته منځو کو نو داسې حاجت به الله پوره کی دا بیا هرو سره به نکاح وشي او اری هرې له بیا تقریبا اویزره غلامانی اغه به دمر بچی راوړ او دا بو کې ودا مولا دی غریسه فرمایي چې اوسړې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې سنت باندې علم لري او بوی قدر لري په دشي دروغ باندې دوک کېږي نه مانه دا دروغ او به څه ویلې نه وې په دغه مزونه په دین د اسلام کې تقریبا 300 سنه را پدې خو د خلکو وزه کړې دي او کوم ځای کې دي ایجاد شوی د بیت المقدس کې اې دي مزونه د پاره به مختلف روایت د خلکو جوړ کړې دي په تور مثال من قرأ ليلة النصف من شعبان چاچه د شعبان د پنځلسی په دې شپه باندې زر کرتے قل هو الله احد ویلی الته به نورم ډیر وګدا احادیث ذکر کړی دی یو بل روایت د شرا وړه چاچه د شعبان په پنځلسی باندې ډیر لس رکعات منځو کې او په ار رکعات کې ډیر شرط قل هو الله ویلی نو د لس کسانو په باره کې به دا سړی سره پرښو کې د شې لس کسان چې هغه د جهنم دور لایق دی او ورته واجب دی بیویلی دیچو غیر ذلك من الاحادیش من الاحادیش اللتی دی دین را پدیو خواه نورم بگی دیچی احادیش تا دی چی ایچیو شی دیغی پا بارکی ثابت ندی بلکی دا دزان دی خلقو جوڑی کڑی الموضوعات الكبرى دا ملال قاری دریس و دیر شمبر صفحہ او دریس و یو دیر شو لہذا سلور سو وکالا یعنی سلورم سا دین را پدیو خواه بیت المقدس کی چا دا دی منزو او دا دی روجی طریقہ آغا ایجاد کڑی دا او د ځان به دغه مختلف کیفیتونه ذکر کړی دي نو په دې کې یو حدیث هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چیرته صحیح ثابت لري دریم زموږ استاد شیخ عبد السلام رحمه الله د سوره دخان د آیت په تشریح کې په لیلۃ المبارکۃ سویل دي
وی بعض مفسرینو دلته کې 15 شعبان شپه د شعبان اخستې ده، لکه سبا 15 د شعبان دی دا نن شپه یې دی. او به ویلي دي چې د هغې د فضیلت په باره کې ډیر احادیث ذکر کړي دي، لیکن هغه مفسرین چې هغه اهل التحقیق دي، هغه محققین دي، څومره روایت چې د دې متعلق راغلي دي هغه ټول رد دي او هغه مردود دي. بطور مثال امام قرطبی رحمه الله د ابن عربی نه نقل کړی دی چې چا فی لیلۃ المبارکۃ دی کې د شعبان 15 اخستې دی وې دا قول باطل دی، بلکې دلته کې فی لیلۃ المبارکۃ نه مراد د قدر شپه مراد ده، چې خلک ورته د قدر شپه وایي. د دین را په دیوخوا نورې شپې اخستلو وې دې سړي پر رب العالمین باندې لوی دروغ وتړل. الله عز وجل باندې چې سړی دروغ تړي دی هغه به کوم ځای دی؟ زه دې انسان جهنم دی. امام ابن کثیر رحمه الله دې آیت په تشریح کې به څه ویلي دي، وې دا شپه شپه د شعبان نه ده، او چا چې دا خبره ذکر کړې چې دا د شعبان شپه ده او 15 شپه ده، لکه د اکرمه نه دا خبره نقل کړې شوې ده، وې فقط ابعد النعجا، یقینا دا سړی د پیدې نه ډېر لرې لاړو. بعضې خلک وایي کنه پلانې سړی غوږ ګټي سر بیلي. نو ابن کثیر رحمه الله فرمایي چې کوم سړی دلته فی لیلۃ المبارکۃ کې دا معنا کوي چې د شعبان 15 دی، وې دا سړی د پیدې نه ډېر لرې لاړو، معنا په بې پیدې کارونو کې دا ور وختو. او به چې ویلې دي څومره حدیث په باره کې او د هغې د فضیلت په باره کې راغلي دي، یو حدیث هم په هغې کې مرفوع حدیث نشته متصل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. امام قرطبی رحمه الله به دې ویلې دي چې نشته دی په دې شپه د 15 د شعبان باندې دس یو حدیث چې په هغې باندې خلک اعتبار وکړي چې بالکل دا یو معتبر حدیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دې باره کې راغلی دی چې د شپې چا مونځونه وکړه دومره اجر پکې دی، او که سبا د ورځې وشه ونیول دومره اجر پکې دی، اعتبار به اعتبار په هغې باندې نشي کېدی. ابن کثیر رحمه الله به دې ویلي دي دا کوم روایت چې د اکرمه صاحب دی هغه مرسل دی، د نورو نصوصو مقابله نشي کولی. او مولا علی قاری صاحب چې دا حنفي عالم دی په مرقات کې ویلي دي چې د پنځل د شعبان په دې 15 کې کوم روایت چې د علماو ذکر کړی دی چې 4 لکاتونه منځ وکړو او هغې له صلات الفیه ویلې دی، وې دا حدیث موضوعي دی، او دا منځ په بیت المقدس کې په سنه 1348 کې د خلکو پیدا کړی دی. او به دې خبره ذکر کړی چې په دې شپه باندې د دې نمخ کې په دې شپه باندې د خلکو ورونه بلول او په هغې به لوبې کولې، لکه څنګه چې دا د برمکیانو په دې قوم کې 8 صدۍ کې دا مسله پیدا شوله. مجوسیانو یو بل لوید به شیخ صاحب ذکر کړی د امام ترمذی د پزله د دیش پکې او مشکات ما ذکر کړی، لیکن دغه په سند کې محدثین لګي دوه انقطاع دي. یو خو امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمه الله دی حدیث له ضعیف ویلې دي چې دا حدیث ضعیف دی، او به ویلې دي چې دا حدیث د معاذ بن جبل ابن ماجه وغیرہ دوی راوړې دي، لیکن د دې په سند کې ابن لهیعة واغه ضعیف راوی دي. او مولا علی قاری ابن ماجه پر روایت کې دا خبره ذکر کړې چې دغه په سند کې ابو بکر ابن عبد الله د العامری محدثین ویل چې دا هغه انسان او د ځنه به احادیث جوړول دی موضوع د اثبات د پاره، او دا متروک دی. او بل حدیث د عائشه رضی الله عنها چې امام بیهقی را وړی دی هغه ام مرسل دی. نو لهذا دا څومره روایت چې دې متعلق راغلی دی شیخ عبد السلام رحمه الله په خپل تفسیر احسن الکلام د سورې دخان د دریم آیت په تشریح کې ذکر کړي چې دا ټول ضعیف دي، په دې باندې استدلال نشي کېدلی، په دې باندې اعتماد نشي کېدلی چې د شپې موږ په دې کې قیام لیل وکړو او سبا د ورځې دې متعلق به موږ تاسو روژه ونیسو، ودا پکې شته دی. امام ابن کثیر رحمه الله تقریبا په 4 جز د سورې دخان د آیت په تشریح کې خبره ذکر کړې ده، او همدغه شان مسلې ذکر کړي. ومن قالا چا چې دا خبره وکړه چې فی لیلۃ المبارکۃ نه مراد 15 د شعبان دی، لکه څنګه چې دا روي د اکرمه نه راغلی، و فقط ابعد النعجا نجعا، و دا سړی د پیدې نه ډیر لرې لاړو، بلکې دا روایت چې دی د شعبان په باره کې نه دی راغلی، دا د قدر د شپې په باره کې راغلی دی. او به په هغه روایت باندې خبره کړې ده چې بعضې خلک دا خبره ذکر کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې په دې کې د یو شعبان نه تر بل شعبان پورې دا نېټې قطع کیږي او اغلی کلی کیږي او تقدیرونه وغیرہ پکې بدلیږي، وی دا حدیث مرسل لے او دسی مرسل روایت د قران کریم د نصوصو
کار مقابله نشی کولی چې موږ دې احادیث له دې روایت له اعتبار ورکو او قران پریدو چې قران فرمایي چې غینه د قدر شپه مراد او موږ دا خبره کو 15 د شعبان خبر چې ارچا کړی دا خبره غلطه کړی دا دروغ ویلې دي ابن کثیر څلورم جلد کې دا خبره ده هدي نو ورستا امام ابن قیم رحمه الله فالمنار المنيف شپګته نمبر صفحه کې سویلې دي ومن ذلك وی په دې موضوعي روایتو کې هغه احادیث دي چې د شعبان د شپې د 15 په باره کې راغلي دي لکه دا حدیث یا علی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی علی لویلې چا چې د 15 د شعبان باندې یعنی په 15 د شپه باندې سلکه ته مونږ وکي او پاغي کې قل هو الله فاتحه ویلې قل هو الله لشکره تو الله عز وجل به دې انسان ټول حاجتونه پوره کړي چې کوم په دې شپه باندې غواړي او ډېر خرافات به کې به وشي کړي به څه ویلې دي وکم یو سړی چې د محمد رسول الله په سنت باندې علم لري هغه له مناسب نه ده چې هغه دوکه شي په دې ګب باندې په دې دروغ باندې ځکه دا خو دروغ دي او به مخکې دا خبره ذکر کړه چې دا تقریبا په 1400 صدۍ نه په دې خو دا مونځ پیدا شو او بیت المقدس کې دې خلکو ایجاد شوی دی او دین ډیر احادیث دې خلکو به ذکر کړی دی لکه مخکې مونږ ویلې چې من قرأ ليلة النصف چا چې د 15 په شپه باندې د شعبان نه زر کرت قل هو الله ویلې یو اوږد حدیث ذکر کړی چې الله عز وجل بدل وي دغه شان دومره ملایکه راوچت کې او دل به زیوی ورکوي او دا به کوي دا به کوي آخر کې به څه ویلې دي چې په دې کې یو داسې حدیث شته دی نه چې په هغې باندې سړی اعتماد وکړي او هغه دې صحیح وي بعضې مصادر ځان سره یاد ساتئ لکه دغه شان ابن جوزی پر موضوعات دویم جلد 1440 نمبر صفحه میزان الاعتدال دریم جلد 119 نمبر صفحه الفوائد المجموعه 500 نمبر صفحه نه نیولې تر 150 پورې داسې خبرې به ذکر کړي امام شوکانی رحمه الله وقد اقتر بهذا الحديث جماعه ډیر خلک په دې حدیث باندې دوکه شوي دي د فقهاو نه احیاء العلوم وغیرہ په دې باندې بیا حواله ورکړې ده او به څه ویلي دي چې ډیرو مفسرینو د بعضې منځونو روایت نقل کړي دي په دې شپه باندې په مختلفو طریقو خو کلها باطله موضوعه دا ټولې طریقې باطل دي دا موضوعي دي په دې کې هیڅ حدیث محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت نه دی وجه دا ده عبادت توقیفي دي توقیفي دا معنا چې قرآن او سنت یو خبره کړي موږ یې منو چې هغه نه کړي موږ یې نه منو او به الاثار المرفوعه د 340 نمبر صفحینا تر او دغه شان په 308 نمبر صفحه په دې کې هغه روایت ذکر کړی دی چې دې کې څومره احادیث دي لا یصح منها شیء هیڅ یو شی د هغې نه صحیح ثابت نه دی چې انسان په هغې باندې اعتماد وکړي لہذا په دې شپه باندې د خاص مانځه طریقه او سبا د ورځې به د دروژې احتمام د اسلام په دین کې نشته مسلمانان باید د دین ځان وسړي او دغه شان د عمل کړه نه ولي امام قرطبی رحمه الله اغم تقریبا 15 او 14 جزء د خپل تفسیر په دې کې به روایت ذکر کړی دي او څه خبره به ذکر کړی وی څومره احادیث دې باب کې راغلي دي وی فمن زعما چا چې ګمان وکړو چې دقه فی لیلۃ المبارکۃ ان مراد 15 د شعبان دی فقط اعظم الفری علی الله وی دی انسان پر رب العالمین باندې ډیر انتی لوی دروغ وتړل بلکه په 15 د شعبان باندې هیڅ یو حدیث نه دی ثابته چې انسان په هغه باندې اعتماد وکي نه دغه په فضائل وکي او نه په دې خبره باره کې چې په دې کې دغه شان د تقدیر بدلیږي را بدلیږي بلکې فلا تلتفتو الیها تصریف پکړه د چاغل د سر التفات تاسو مکوي انسان دی په هغه باندې مطلب دا وخت نه تیری او ټیم دور باندې نه پاس کوي چې رقم د موږ کې نه به بدا کیفیت وشي او کدا کار مو کو دا کیفیت بوچو کدا کار مو کو دا کیفیت دغه شان نواب شری حسن خان فتو البیان کې 15 مشپغم جس کې تصریح ور باندې کړی دا فی لیلۃ مبارکۃ چې د دینه مراد د قدر شپه ده او بل شی نه به دې خبره ذکر کړي چې کوم انسانان دې نه دغه 15 د شعبان ذکر کړي اخر کې دا مسله ور باندې ذکر کړي چې دې انسان دروغ ویلې دي په دې ترتیب باندې چې ټول احادیث پېو د قدر په شپه کې راغلي دی او داخله کې دي 15 د شعبان په باره کې ثابتې نو لہذا اعتماد ربانی کې دلې نشي من او تاسو چې اعتماد کوو فقط او فقط هغه د جمهور علما او د قران په نصوص باندې چې الت فی لیلۃ المبارکۃ ان مراد د قدر شپه ده 15 د شعبان نشته نه پاتې کې د ورځې روزې شته دي او نه د قشم پاږي کې د شپې د منځونه دي په دې خاص خاص طریقو باندې چې کوم د خلکو ذکر کړی دي اې دین ورسته به صرف یو روایت
المحدث الكبير امام نصر الدين الباني رحمه الله پخپل الصحيح کی ذکر کړی دی تقریبا پدریم جل کی چیسی پیو روایت پا دی کرا غلی دی اگر دشی اللہ عز و جل زان راہ کارا کی الہ خلقه دی خپل مخلوق لا پا پینجلسی دی شعبان یعنی پشپل پینجلسی دی شعبان طول مخلوق لرب العالمین بکن کئی خو اللہ لمشرکین مشرک لینا کئی ودقشن کی نگر انسان لا او بے اگر روایتیم زگر کردی دی نو پا دی کی صرف در رب العالمین دی بکنی مسئلہ را غلی دا لہذا دی محمد رسول اللہ صلی الل دسی خبر چوک نشی ثابتا ولی چی دا پینزسی پشپا بانی چا دا منزون پا دی طریقو بانی وکل لکا چنگی چی دا علی روائی ذکر کردی دی اللہ عز و جل بی دقا حاجتون پورا کی او کسبا دو رجی چا روجو نی ولی بیبا دا مسائل پورا کلیشی دی بارا کی چی چمر روائی تراغیلی آغا طول زوائف دی آغا طول موضوعی دی پا بیو تعبیر بادی منی دسی ویش آغا طول دروغ جور شوی دی پا محمد رسول اللہ صلی اللہ چی دا نبی کریم علیہ السلام دا احادیث نا دا معلومی گی چی پا مجنسی دا شعبان باندی دا روجی نمان را غلی دا لہذا سبا روجہ تا سمونی سی او دا قشان پا دیکی چی سمر منزون دا شپی پا دا خلق کئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا احادیث کی آغا منزون را غلی ندی آغا ثابت ندی تو زویف روایت دی منگڑت روایت دی موزوعی روایت دی نوزان تی ساتل پکار دی سبی دو رجی روجہ نشتا آنون پا دیشپا بانی پا خاص طریقہ بانی منزون نشتا تک سنگی چی دا خلق کئی الحمدللہ منگو توسل اللہ عز و جل لوی نعمت قرآن و سنت را کردی دی چی کم شی پا قرآن و سنت بانی ثابتی امقا منل پکار دی موزوعی روایت لکت سنچی امام قرطبی فرمائی فلا تلتفتو الیہا ایچ التفات آغیل مکوی نوزان تے وسا تے سبارو جمعنی سی او دشپی دا منزنم کوی ما پداغ طریقہ بانے لکت دا کم چی منگا زگر کرو دا تو زویب دی اللہ رب العزت دی منگو تاسو دا قرآن و سنسی بسیرت را نصیب کی وصل اللہ تعالی لخیر خلقہ محمد والی وصول